ولسمشر غنی طالبانو ته وای یا مذاکرات تر سره کینې یا مود جګړې په ډګر کې ګونډې ماتوم. د نیوز پری چینل لیدونکو سلام ستړي مشه په مکړه تازه او مهم خبرته. ولسمشر غنی وای افغانستان له یو بې مخینې تجاوز او جګړې سره مخ ده. ولسمشر غنی نن د ملي شورا په قلاده غونډې ته د خبرو پر مالو ویل چې افغان ځواکونه منظم دی او دی ودا سه پلان عملی کول پیل شوی چې پر بنسټ به پر اتونکو شپږو میاشتو کې استقرار رامنځته شي او تر اگر به سخت ماتې وخوري. ولسمشر په خپلو خبرو کې ویل چې د روانې جګړې تر شا نړیواله تر اگر ډلې قاچاقباران د سیمې استخبارات او ککړې مفکورې دي چې دا جګړه سخت او پیچلې کړې ده. نو له همدې امله هر افغان ته پکار ده چې د دې نارواوو پر وړاندې ودرېږي. هغه یو ځل بیا د طالبانو په اړه وویل چې طالبان په سوله باور نه لري او دوی هڅه کوي چې دغه هیواد د نیابتي جګړې پر ډګر بدل کړي، افغانستان پر نورو پورې وتاړي او دلته تورې تیارې راولي. ولسمشر غنی ټینګار وکړ چې سوله یې لومړیتوب دی، خو هیواد له یوې خوا له بهرنیو او کورنیو تبلیغاتو سره مخ دی او له بلې خوا د سولې پر وړاندې د طالبانو مقاومت افغان پوځ اړ کړی چې د جګړې پر ډګر تمرکز ډیر کړي. هغه زیاته کړې چې یا به طالبان د مذاکرې پر میز ورسره کینی او یا به د جګړې په ډګر کې ګونډې ماتوي. هغه د ملي شورا پر غړو هم غږ وکړ چې په دې حساسو شرایطو کې تر نورو ټولو ګټو د هیواد او ملت ګټو ته لومړیتوب ورکړي او په افغانستان کې د روانې پردې جګړې د ختمولو لپاره هڅه وکړي. لیدونکو له ملتیا مننه. علامه ملشا.